د ننګرهار پانتون د ته پونځي محصلینو ته غلس زره ټوکه کتابونه چاپ ورکړل شو چې یاد پانتون د استادانو لخوا په لاس لیکل شوي وو. دغه کتابونه چې شل عنوان ولس ټوکه کېږي په المان کې د افغان ماشومانو لپاره د یوې خیریه موسسې لخوا چاپ شوي دي. د افغانستان د لوړو زده کړو وزارت سلاحکار یحیی وردک وویل چې دغه لس زره ټوکه کتابونه د ننګرهار پانتون د ته پونځي د استادانو او محصلینو د پرله پسې غوښتنو پر اساس چاپ شوي دي. وردګ ویل چې د یادو چاپ شوو کتابونو څخه به یو شمېر د هېواد د نورو ولایتونو ته پونځي محصلینو ته هم ورکړل شي تر څو هغوی هم ترې ګټه پورته کړي. هغه وویل چې ته پونځي محصلینو ته د کتابونو تر څنګ یو سي ډي هم ورکول کېږي چې د اړتیا په صورت کې ترې استفاده وکړي. طبي کتابونه د ننګرهار ته پونځي ته ورکړل. جمله تقریبا 10,000 کتابونه وو چې د دو زیاتره برخه د ننګرهار د طب پانځي د استادانو کتابونه او سلسل ټوکه هماغه معلفینو ته ورکړل شول او 400 ټوکه به بیا محصلینو ته په وړیا توګه ورکړل شي. ځکه پخوا دغه د نوټونو او چپترونو هغه زاړه سیستم وو په دې د دې کتابونو د چاپ په لړۍ کې هغه د نوټونو او چپترونو هغه زاړه زړه راوځنه چې واره ختم شوی. د ننګرهار پانتون رئیس ببرک میاخیل وویل چې د لوړو زده کړو وزارت په چوکاټ کې داسې خیریه موسسې شته چې وخت نا وخت داسې تدریسي کتابونه محصلینو ته چاپوي. لوړو زده کړو وزارت په چوکاټ کې البته د ځینې خیریه موسسات دي چې د لوړو زده کړو وزارت په چوکاټ کې مرسته کوي او ډاکټر یحیی وردک چې دلته وو د دوی لخوا چاپ شوي دي. دغه کتابونه نن استادانو او محصلینو ته ورکړل شول. دا کتابونه ښه ګټور کتابونه دي. په کریکولم کې موجود کتابونه دي. د بیلابیلو کمیټونو پاس شوي کتابونه دي او زیاتره هغه کتابونه دي چې په تدریسي نصاب کې شامل دي. یو شمېر محصلین بیا وویل چې دغه ډول کتابونه کولی شي محصلین سره د زده کړو په برخو کې ښه مرستې وکړي. اوس موږ ته دا کتابونه راکول کېږي. د کتابونو په واسطه موږ کولی شو چې دایمي ذخیره ده موږ ته موږ همیشه دې نه استفاده کولی شو. بل د کتابونو سره موږ ته یو سي ډي راکول کېږي چې دغه سي ډي موږ کولی شو ځان سره وساتو. دغه کتاب کاپي کو ځان ته موبایل کې ارزه کې. دغه کتابونه چې موږ ته توزیع کېږي دا ډېر زیات ګټه دي کې پام کې نیول شوې دي او موږ لپاره به ان شاء الله ډېر مفید تمام شي. د یادونه ورده چې لدی وړاندې ننګرهار پته پونځي کې پلاس لیکل شوی چپټرونه سره به محصلینو ګټه پورته کوله چې د دې کتابونو په چاپېدو سره به زاړه لیکل شوی چپټرونه لري او د نوې کتابونو څخه به ګټه پورته شي.